السلام علیکم خو بولیدونکو امید لرم تاسو ټول براترو غو جوړ اوسئ نن درته د یوي جنې پاړه فزر پورې داستان لرم تما دا ویډیو را سره تر پای وګورئ او زمونږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ ی ونجلې قصه کوي چې وای ز په یو داس کورنې وځګیدم چې د خپل راتل ګلپار په پا کې دیوې زری په اندازه هم کومه ښځه ان درلوده زما پلار بعد سړکونو او کوسو په غاړو کې لاسې گاډي باندې جاولې چاکلې تاونور د ماشومان او سامان خرڅو روزمره به دومره کاوه چې زمنګ د ورځې ارتیا وي پری پورشي کله چې ز لاس کله ماشومان زما پلار هغه مهال چې د خپلې لاسې گاډي سره د سړک څخه تیرېد نو یو لوی موټر دې ریته زیس راځم خپل ارغووه د غربت او پیسو نشټون لامل مونږ خپل پلار درملنه په پو پوره توګه او نشوایې کولای زما پلار خپل دواړه په خیله لاس ورکړي زمونږ ترخیش په پی ورزي پیل شوي کله چې می پلا روغو او گاډي چلوولو نو لک تر لک بعد ورځې یو سم خړل خو د پلار د جوبلې دوس خوروساز من حالت ورسره بلی خرابید مونږ ته بل لاره نو پاتي ما سره د دې چې وړه ما شوم مخ بیا هم د پلار دند ما پر سر واخیسته دا زکه چې زما کومورونه نو چې زما د پلار دند کړي وی پلومړي ورځ چې کله لکور څه خو وته نو ډېره تا سخته و خو بیا هم د خپل کورنۍ لپاره ټوله سختي په ځان تیروله تر څو د خپل کورنۍ لپاره یو څه پیسې لاس راوړم یو ورځ چې کلمي غختل کور تراست نه شم نوډري هلقا نومې شاو نیوله او تر ډېره ز وسارلم اخر ځما پر وړاندې راغلل او لمس خې د پیسو غختنه وکړه خو ما ورته انکار وکړ زه یې راونېوله مو ډري واړو وهلم ټوله پیسې یې راسه خواخسي او زما گاډي هم راڅخه وتختهوله زه په ډیره سختۍ سره راپورته شم او ځان می پیوډول کور تر راورساو او مورته می ټول حال ویل مور می پغی کېونی ولم او راتي ویل خیر د زما ګرانې لوري اوس هم د الله شکر چې ترات وروغه جوړي ډیره ستونزې و ځغملې ډیر بد بد حالات را باندې راغلل خو زه بیا هم په شان نشم سمو دور سمي بل لاس غاډه جوړخړه او تر اوس پر خار کوم لهي چا سخر نه ډارېږم زماده ژوند حالات داسې وچی ما ته یې زوا قدرت او توانې رو بخلا او زمان لزر سخی هر ډول ویرا لمي زېوړه او ترنن د خپل کورنۍ سخان سات نه کوم او تل با په خپل ژوند کې د اورنګین سهار دراتلو په تم موسم داسې رنگین سهار چی زمنګ ژوند ته د خوشحالي او سکون رنگونه راولي او موجن راحت او سکون کی تیر شي او دا هر سبکی زکه چې زمي کله هم د خپل الله دربار څخه نه نهلی کیږم